سلامونه دوغانې د هر هغه ځای ته ورسېږي چېرته چې د اجاز خان آواز رسي او چېرته چې د مشرق چې شکته لیکېږي. امید دی چې د ښه صحتو مالکان به او د ښه صحتو ما خوندور شانتي کې مزې لري. ویورز غټ اختر زموږ ټرانسمیشن چې کوم دغه شانتي روان دی اینډ ستاسو فیډبیک ته ډېر زیاته مننه, ډېر زیاته شکریا. او دې نه پته لګېږي چې بوی تاسو زموږ چې کوم پروګرامونه دي هغه د غټ اختر کې په غټ طریقې سره انجوائے کوي. او بعد دې نه چې کوم دی باربیکیو پارټیز, چونکې په پی خبر کې موسم کله ټیک شي کله خراب شي پته نه لګېږي, خو بیا هم چې کوم دی کنه پارټیانې خلق کوي خام خا. ځکه دا غټ اختر چې کوم دی کنه هغه ښکلا ده. په دې کې د ملګرو ګیدرنګ دا انتہائی زیاده چې کوم دی کنه یو مطلب غټ اختر سره یو مشروط یو شیز دی چې دا پکې نه وي. دا ګیدرنګ دا ټیکی پکې نه وي. دا کور چې کوم دی کنه دا باربیکیو لګې نه روزي, اټ مینس چې غټ اختر بالکل نه دی. نو بہرحال هر زمونږ چې کوم تہوار دی کا ورکوټ اختر دی کا غټ اختر دی, په کار دی خو ښکلې طریقې سره ښه په مینه محبت سره چې کوم دی کنه ښه انتوزیاسټک طریقې سره هغه مونږ سلیبریټ کړو. نو بیا به چې کوم دی کنه د هغې خوند زیات وي. اکثره خلک وایي چې یار دا دی نن سبا اخترونو خوندونه نشته. وجه دا ده چې مونږ پکې انټرسټ نه لرو. چې مونږ په یو کار کې انټرسټ لرو نو خوند پیدا کیږي کنه. چې انټرسټ پکې نه لرو نو کار به بالکل نه پیدا کیږي. په چوکل ڈرائیونگ تر اوسه انټرسٹ نشته, بس جنگ ہی ہے, ایکسیڈنٹ ہوگی. خو کا انٹرسٹ پر ڈرائیونگ کی اور بالکل جگہ میں کنه ایکٹیو نہ ہستی. میں بجے کمی نے ایکسیڈنٹ کی گی نہ بس ابل سے کی گی ہم دا کریں گے بس سموتھ روان ہو جی. بہرحال دن پروگرام دا میوزک مستی چونکہ عید اسپیشل ہے دا لگن تک ہٹ کے دے. ہٹ کے مطلب چ لگن تک جدا دے. جدا پتے دے چتا سو پتر کے دلی بھی چ بھائی دا ہر اتوار پر روز باندھے چند نی رات یہ پروگرام کی گی پاگے کی زمون یو میڈم دا مانور میڈم نو آگا میڈم چکم دے مونگ سر نن پروگرام کی شرکت فرمائے دے آگے تمون پروگرام کے ہر کلے کو مانور. السلام علیکم. السلام علیکم. میں خود بھی زبر فلم زانہ پر کلاپ کرتا سنگے اجازت تاسو زه خو تاسو کلاپ کوم تاسو زما شو تر غلی کنه په خپل ځان کلاپ کوم زه سلف ابسیسټ یم کنه خپل ځان مې ډیر زیات خوښ ته نه زکه مانور سنگ اختر مبارک تاسو مبارک شه ډیر ډیر سنگے تاسو ان دومره فرش تاسو لګي ماته لګي تاسو اس گوشت کټینګ وغیرہ خوخه وغیرہ تاسو بالکل نه سنبالک نه نه مو کړه وا بیا چې کوم دی کنه زپکی استاد دا کوم زپکی بیا خوب کوم کنه ها ګنټه دوه ګنټه خوب کوم بیا نو مرګری وغیرہ رانل ستاسو په ته دعوت باربیکیو لپاره هغه ته لا ټایم شته. خیر دی یو دعوت خوش وو یو چې کوم دی ګدري موږ وګړو مره وګرا زما ستو معنی خو تاسو کته شه بیکاز دومره زیات هغه خا ډیر دا خو فریج کې سمبالول نه خامخا هغه بالکل سړی شو کنه خام نور ایت سنگ تیریږي دارت ایت چې ډیر ختی دیږي او د دې ایت چې ډیر زیات انتظار کوم زو بیکاز اوم دغه یو موقع وی چې ټول فیملی والا راشي ریلیټیوز راشي پورا فیملی ممبر شي دی یو زی شي باربیکیو پارټیز کو دعوتونه کو ټول خپلوانو د پاره نو زکه د عيد عمر سي تیری خپلوانو سره تیری خوشاله نه تیری ډیر زبردست جی. او بیا چې اختر غټ اختر شي بیا کا فیملی زراظیم بیا هم پکې پکوانونه او اسپیشلی ګرلز د پاره ډیر ګران شي کچن او دومره ګرمي چې وینو بیا نو یو کار ګونتا سره مونږ په کچن کې ایئر کنڈیشن ہاں نبی ابو چولا کار نہ کی خیر صرف اے سی کار کی 40 50 منٹس سے پہلے لگی دلی بھی اچھا کرا دا کچن یخش ہے نہ پاس اور بل بس کر کی دغه مسئلہ ہے کہ دیر ہو جا تو ویورز لگا خیر بہرحال زمین طرف نہ زما مانور طرف نہ تشڑول تا ڈیڑھ ڈیڑھ اختر مبارک ڈیڑھ ڈیڑھ اختر مبارک جی لام خوشالا مبارک ساتھ نو بہرحال ما وجہ اختر مبارک ز خپل ویورز سره اسپیشلی تور باندې کوم کر جی کنه او ضروری مده بیکاز موږ راغلی اومده خلکو د پاره ویورز د پاره او کوم دی پکار او اجازه دا تاسو لایک مطلب واچ اند دا تاسو چیرته نه غسلی دا چې کوم دی کنه ما اخته د پاره ځان چې کنه ډیکوریټ کولو غو یو موږ گاڑی ڈیکوریٹ کو یا دا سپیشل موقع بھی نو خلق زن پنج کم نے زیادہ خواری کی ہاں اور ما تے لگی چھ ما خواری کما کرے دا اجازت زیادہ کرے نہ نہ منور ماشاءاللہ یو ار لوکنگ ایز یوزول چھ کم نے کنا لیکن ڈیرا خواری تاسو کرے دا ہو بس چھ کم نے رنگ وغیرہ واچ دا چان مغستی دی خپل دی دا چارا کڑی اچھا دا بو اف کیمرا ہوئی رہتا کنا ڈاکٹر کی گڑ بھی سیتی مگر بالکل برل منور دا سے کار کو چھ زمو میوزک مستی پروگرام کی خبر دریم وی بالکل سندریم وی پکے میسیجز بم ګورو کې چا مونږ ته میسیج وکړ کنه اختر روز ډېر بکر ته تلی خلک به فارغ یا نه بيسي به ماته لګي بيسي زمو پروګرام ته خامخا ځان فارغ وي دا د مونږ چې کنه مشرق یوز دی خصوصیت دی اوی مونږ ته روز ستړي ستړي کارو کو او تاسو پروګرام ته چې کنه مونږ ځان فارغ وګنه تا خو بیا ډېر ښه خبره ده نو چونکه زه خو د پروګرام کې ز سندرو ته چې کم نه کنه مطلب هغه لینکس زور کوم چې بیر ازي سندر ترڅو نن چونکه مانور راغله نو مونږ چې فائدې والو خبرې دې زیاتې وکي
مانو رس مونږه سونګ ترته زو سونګ ته زو خنه د اختر موقع ده ویلکم بیک هر کله سندره پتا سو ورو دلی بيجي اوس تک راځو مانو طرف ته کنه مانو کړه باربیکیو ټرای کړه دا یس باربیکیو کړه دا ها د اختر باندې خو سپیشلی وکړه اینڈ بیکاز چکم زما سسٹرز ہو دے گاٹ میرڈ لاسٹ ایئر دہی ودنو شنو اس آئی ہیو دا ریسپانسبلٹی جیسے دے کوکنگ ہم کوم اینڈ باربیکیو پراپر اور باربیکیو دا پارا چیتے مطلب پراپر ریسیپیز اینڈ ہر سگا گو اکثر خلک چکم دی کہ نہیں باربیکیو کول کول کی چکی اس وجی کی کرے ہاں نہ کتا سو کرنی کہ زمون گا ویور تو ہے اسپیشلی زاندا پارا میں کنا ما خبر اس کڑی ونو فیملی کی مونگی چے راشی لگا بلر زم کنا جی پرم کڑی وے نہ مونگی راشی چکم دی لگون تا کہ ورونه ستیا وختین جوړ نو ما هیڅ لږه سرپرایز ورکوم کنه تاسو یې کینو کیږي 70% پکې برابر نه تک تورې وي او بیا غم نه کچ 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 کنه بیا غسو زده له مخوره نو بس مجبوری ورو دا چا کړي ودا باربیکیو او هو بیا نیکسټ ټایم دی باندې کلمونه کې نو زکه تاسو ته پلیز تاسو لږه ریسیپی وخه تاسو غینا میرینیشن څنګه کوي کنه او بل چې کم دی کم ټایم کې موږ ته پتو لګی چې بس دا پخې شو از چې دیش په نه وخه چې دا میرینیټ کم اګه چې دې ز مساله واچوم او د دې خپل د نرمول ولا سم مساله ملایويږي میرینیشن والا هغه واچوم لیمن واچوم اینڈ اوګه ادرک پیسټ دې هغه کې هغه پراپر اینڈ لکشان دہی کې هغه میرینیټ کم او بیا نه پس دې سیخونو کې تیکې واچوي اینڈ بس پخې مانور دا کوئلہ نہ کوئلہ دم ڈیر امپورٹنٹ رول پلے کی بعد ٹائم کے کوئلے زیادہ بھی تیز بھی تیز اگر گرز چکم نہیں سوتے کہ نا لکی برن نہ سوتے دلی لاندی چکم دی کہ نا دنا اپ پخین بھی بس چسو کہ ایکسپرٹ نہیں کہ نا ایدی نہ ٹرائی کی چسو کہ ایکسپرٹ یہی تور کی چاہے دے جو چسو ایکسپرٹ نہیں اگے مانوس رکھ کانٹیکٹ تے تو کال مان دے مگر خیر یا تے لگ دے مشورے بدل کم تا جس دا سی اوکے اس دا سی اوکے ہماری ویڈیو کہتا بڑو دا ہر گروپ دا سی اوکس وی لکه ډیر زیات چې کوم نه کنه هغه به زه په هر سبا نه پویږم یا چې کوم چې ته ګذر می د مرګرو او د پخ دره جوړوم کنه یا دا شان دی نوې سیز می ته هر کړي دي هغه ټګټه خبرې هغه ټګټه خبرې کوي کنه نو ما یو ویډیو کتا خلک ډیر خو طریقې سره په مساله واچي نه من پیوا چې یار سکنه نو برنه بند کی بیا په اسکار مرو واچي کنه کوئی لو وغیرہ نو ته چیرې نا مون ګنټه پس لري کو ګنټه پس لري ګیار سس وځي دي لکه ما وچ یا دې غریب اوس دې ټیم کې سس سچويشن نه کړه تاسو خو نه دې کړې اسه ما یو شو کې ما اوس تاسو وچ ما ما خو خیر داسې نه دې کړې چې لکه سچ غټ غټ خبرو کوم هر کس ما کوکینګ نه دی خو صفه خبره ده زه ځان چې کوم نه وایټ کوم کنه لکه امر ګری جرته کوي ولې نه دی خو لکه هیکټک جاب دی کنه هیکټک دی بل داسې خبره ده چې سڑے سڑے گئی کلک سے خراب شنو تو ریسپانسیبلٹی پتا تھا بالکل اٹس جسٹ لائک ا گول کیپر نو تب اج کم دے گا نا گول بال بچ فرینڈ سر ای بیام نہ کوی کوکی نا بس بیا جتا دا غوت را ٹول کم دا الرجی مر گیا اور وتل گول یا دا کوکی نہ دے نا دا صرف تمرا ہیلپ کما باقی بیا گردن جانو کے کم چھ کھڑے رو کرم ہا دا سی کر کو منور خبر ہو جاری ساتو خوزیو بس سانگ طرف تھا سانگ نہ بس بیا جو چتا زیمہ او کہ چتا باربیکیو ماربیکیو پارٹی رمانی وی نو مو سر خپل ایکسپیرینس شیئر کے چسنګ مزه کوي کنه کوي سانګ درته زو پیرا زو خبر درکو موږ سره کم بیک ونس اگین یوزر بیا تاسو ته ویلکم کو په میوزیک مستی کې اینڈ سانګ چې تاسو واورې دو آی هوپ چې تاسو به خوښ شوی وی ډیر زیات اور عمده شو کې زبو مقصد هم دا وی د دې شو مقصد هم دا وی چې تاسو دا سانګز انجوای کړئ موږ سره غب شپو لګوي اختر دا موقع ده د لوی اختر دا موقع ده اور موږ چې خبرې کولې کې په اختر باندې تاسو خپل اختر څنګه تیروي لګي تاسو خپل ایکسپیرینس شیر کول شي موږ خپل ایکسپیرینس شیر کول لګي جی ور تاسو کار کو چې زو بریک طرف ته بریک پس چې کړه بیا راشو موږ خبرې ترې کوو زه ما چرته موږ سره وسه جی ویورز ویلکم بیک هر کله تاسو ته وانس اگین مانور موږ وختي خبرې کوله تاسو میچ دې کې فیملی گیدرینګز اوشي اکثر داسې وی چې پکورون کې نن سبا افغان راځي کنه لکه یو کور کې اسه متل دی وی لوخیم کړنګيږي په لاس کې بنگړی وینو غم شړنګيږي کنه نو خامہ خاصنا سچ کم نه کنه ورکوټي تلخی یا تکرار یا چې کم نه غرنګي رب دې راځي خو خلک هغه دي
چې په اختر کې دا هر څه هیر کی هیر کی او هغه مینه محبت خوروړ د پاره ورشي چې را وسې سو شو وشول راځه چې کوم د اختر مبارکي کو پارٹی ته راوړو کنه اکثر خلک وی چې ای اکل وخت تقسیمې کنه نه وینا د ک سر زما جنگ شوی دی د ک سر نه دلر کنه دلر نو دا کار بنه کوي تاسو چې د اختر دا موقع دا چې څومره تاسو یو بل سره جګړې ان هر څه شوی دی هر څه هیر کی اند مینه محبت سره دا وخت چې دا تاسو سره جګړه شوی دی زما خو ډیر کیږي هر وخت کیږي لیکن دا وی چیز از رکه نه ساتم زه بس مې لیټ اٹ گو بیا تاسو نورمال شئ زه نورمال شم زما د عادت دی زه ډیر مطلب زیات ټایم پورې رکه څه خبر نه ساتم اوکې انکه ځکه څه نورمال کیږي بیا نه اکس ته پته یی چې لکه ایم ګیلټی اغم نورمال شي ها مله تاسو په هل نه کوي جګړه کی زه په هل نه کوم لیکن که سوک تنگ می کی کنه یا سدسې څه خبر او کیږي کم زبردست کول نه شم نو بیا یس تاسو یو بل ریډي ټو فایټ چې کوم پروفیشن دی غم ډیر داسې هکټک پروفیشن دی ډیر هکټک نو هغه کی تاسو غوسه نه درځي اي کی غوسه راځي اند ایکسپریس کومم داسې وکي کنه نه نه ها فول ایکسپریس او هغه کس لزم اور په مخ ورته هر څه وایم ډینجرس یس ائی ام ویری ډینجرس ان دات تاسو مطلب هغه کی بیا چې کم دی کنه نه نه زه بیا ایس نو هغه څنګه تاسو خو خبر لګړئ چې تاسو بیا لګم یس نه د سې کې چې اکثر یعنی د افیس پارټیز وغیرہ چې کمی بیا نو زه د سې نو کوم شنه یس باندې کو نه بلاندا د کسته بنا واس کې نه زه لار شم زه خپل وم چې راشه ان جوین اس خدا خو چې کنه ما ډر خپل خپل کلو ملو شو لکه دا مدام چې کوم پروفیشن دی غیبر نه لګو سره خبره تر کوم څه پروفیشن دی دا به تاسو ته خیر بات کوم نه جی خو په لاس یو سانګ درفتا دنه په زما په مایند کې ډېر شوخ شوخ کوشن چې کوم نه کنه غره غلې دی بیا روز خبره تر کوم سره اوسه جی وار سانګ دا سوره دلو مانور مدام سره چې کوم نه خبره تر کوم دا مدام ته ځکه الګي شی از ټو ینګ خو دا مدام چې کوم نه زما یو تکي کلام دی مانور کنه او ماته د سې لګي زړه ډېره بوډه یم نه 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 دا ماته مانور دته یو سو سٹارٹ کې کوم فیمل کال راځل ما بغي ته میډم وکنه نغې یو درېزې پس خدا برداشت کړو درېزې خې برداشت کړو به به راته وې چې ګوره د میډم مو آیا ما ته دا خصوصا ستاسو د ریسپیکټ نه وایم کنه یو ګوره میډم ته ټکی چې علي میډم لوز کنه نو موږ ته اٹومیټیک ځان داسې کاری چې موږ 40 50 60 کې روان یو سړی ایج ایډ یو څه لګي نو موږ مخه مس ټکی استعمال کوو مس مانو نه مس از لایک یو نو ویری مس بیا ډېر هغه ټیچر والا فیلینګ برازي ما خزه مانور وګورم ها ها صرف مانور اس ما مانور تاسو چې کوم پروفیشن دی تاسو تاسو چې ما موږ غوسه مې کوله غوسه مې ایکسپریس کوم فیورټیزم فیورټیزم خو وی یا خو هر ذکر دی یا خو نه نه به سي تاسو نه تاسو کوم نه تاسو مطلب فور ایگزامپل تاسو تر نه ګور دې ټایم کې تاسو هغه چې کوم کسان انډر کار کوي یا تاسو کوم کولیګز دی هم تاسو اوري نو دا ټروت اینڈ ډیر گیم دی تاسو ډیر چې کوم دی اٹومیټیکلی ایکسپٹ کوئ دا کوېسچن ډیر خطرناک دی موږ به دا اگنور کوو نه خیر زه جنرالي خبر وکي بس سایډ سایډ باندې کنه سیر جره نه کباب جلی او اچھا فیورٹیزم لائک زسن زپ تاسو چې سره فیورٹیزم کوي مطلب مرګره ده نه فیورٹیزم نه کوم لیکن یس چې کوم زما فرندز وی ډیر کلوز فرندز کنه نو کس د څه خبرې چې ما ته لګي آی شوډ سپورټ देम زه سپورټ کوم او دته فیورٹیزم نه شو ویل بس صرف سپورټ کوم لیکن اگر کا فرندز په غلطه خبره باندې دي نو بیا دا نه چې زه او ما خبره کوم سپورټ کوم بیا زه اوایډ کوم چې خا مطلب دا فیورٹیزم نه شو ما زه تاسو نه دا کوشن چې کوم تاسو کول خا بهرال مانور دا داسې موږ چې کوم مرګرو خبرې ترې وګړي فیملی کوم وی ورته شانتي مسلې مسایل چې کوم خبرو راځي تروریانو ترونو چاچی ګانو مامي ګانو نو بیا په غټ اختر کې چې کوم نه کنه کم اس کم دغه شنو نه یا ور کوټ اختر وی غټ اختر وی سینه چې مانور چې زبر سړک نه ساتم ساتل خو سم نه دی پکار زړه کې ساتل نه دی پکار بیکاز یو شش تاسو خپل زړه کې ساتي کنه تاسو خپل ځان له زور ورکوي لکه دې تاسو ته مطلب ډیفرنٹ بيماریاں نیم کیږي تاسو چې دې مطلب ایون هارت ریلیټډ ډیزیزز یا ډیپریشن انزایټی دا شي زونه تاسو ته کې دی شي نو که تاسو سنه فیل کوي خنه فیل کوي چې اباره کې بس کسه خبر زړه کې وی اوه ایکسپریس کوي and even psychologist today yum dawe che khabar sta su jake express it ka ta su khafam ye khafgan de express it de se bata su light feel kare ta su ba khafil kare no zan lazra ke sath luna is better che ta su lar she na kas ta hue dir akure khabar che kam de kana manur gura om da che kam ne samunga moto wa patol che kam ne kal ke mata usta khabar tar ke bole che bhai please no tension mina mohabbat hai na aman bhai chara da che kam ne pakar da bar manur us bya mun ye song tar tu دا څومره سونګز تاسو وروړي دا خو ګوره سونګز ما ډېر زیات وروړي زما خو پروګرام پکا ته تاسو غوخه وغیرہ وروړي به یو زم کټینګ وغیرہ کړو کنه اسی پکار خو چې تاسو مون کټینګ کولی سی خو نه هغه ټول وخت تاسو کوړ ته یو سره کنه دا سی کار کوم نور یو سونګ لینک کی تاسو زب یو ګوټ بوس
هکتیک شو نو سانګ چې تاسو د پاره ریډي دی راشي سانګ باور ری ویورز ویلکم بیک هر کله زری بیا تاسو ته سندریم جگم دې زمونږ روان دي او خبره تریم زمونږ روان دي سعید جی مانور طرف ته زری بیا ځو چونګې مانور نن زمونږ پروگرام کې زما ګیسټ دا سعید دا ویورز داسې وی چې چا نیراته کې زمونږ ګیسټ یو ها आवाज कौन बता सकता है एज अ गेस्ट लेकिन द कम म्यूजिशियन मुसर रशीवी के ना दई जे मैंने बताओ उसका आवाज को बता सुबह के नहीं कीबोर्ड की पियानो वगैरह इज द कहे का ना हां ना थोड़ी टफ टास्क हो हां खबर हो रहा है मैं वेच मन सीर दी खौच रहा है कड़ा खपला मानूर उस मुंगते मैसेज रख रहे थे मुझे कलर आलो एंटर उस मत के ना मदद दा मैसेज रख दा करता मैसेज अच्छा दाऊ जरा मुंग मानूर को टिशवा पल प्रोग्राम के मतलब संदरे बॉबी माने मुंगता हो रही है ना जी उस दिमानूर मुंगते सुंदर हो हां और माता मैसेज आ रहा है इजाज ना पहले माता रख ले इजाज दो विच सॉन्ग बावर ना पहले माता रख ले पहले उस मुंगते से काटो नहीं टाइमिंग चेक को के ना पहले माता रख ले चेक की तास टाइम दे माता सहर रख ले माता दो रोज मख रख ले मां पर फेसबुक मैंने पोस्ट करो के ना अच्छा यूज़ेबो भाई ठीक था अरे योची तास हुए लगा माता खैर दी हुए के ना चीज مالا خاص خاص پختو تاسو هغه بابي خوري سندري وينه بیا تاسو اردو سانګز وای اردو دی خیر دی ها اب تم هي دل لگی ویل شه تم دل لگی بول جانی پڑے گی هاو ہے جی پلیز پلیز تاسو نہ نہ پلیز 1 سٹارٹ واخره تاسو 1 2 3 4 یو بلا دا دانا دا بلا دا ما وکړو بلا دا گانا دا مائنڈ کے بلا بلا گانا 1 2 3 4 دل کی لگی कुछ और भी का वाह वाह तुमको दीवाना सशिदी ना दिल की लगी और कुछ और भी दिल को दीवाना करे दिल की लगी वाह जी वाह कुछ और भी दिल को दीवाना करे बस बस जबरदस्त जी जबरदस्त देयर कूल मनूर यू हैव अ ब्यूटीफुल वॉइस एज वेल नहीं बिल्कुल नहीं बिल्कुल देख ना मंग हां उस्ताद सुबारी दा लेट्स नॉट चेंज द टॉपिक मां यार जले दासी दासी घर घूम छे मां और देश दा सुदा म्यूजिक मस्ती शो छे कला कवे कना ने केडर सॉन्ग्स वगैरह और सॉन्ग्स हम और आवाज के अनफॉर्चूनेटली मत याद दिगिना सॉन्ग नहीं याद दिगी जब हेल्प को मजे वाला याद कम डरता खागा यो गाना देगा ना दासी कार को जो यूज बने पहले सॉन्ग ना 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 सॉन्ग नहीं नहीं ना पहले पे सॉन्ग और माता बराया दशी करे हां चले ओके दे सॉन्ग ना बस यू हां दे सॉन्ग ना बस ब्या बिल्कुल ओके यूज दासी कार को जो पतली गली से राह फरार करते आपको बस बस अंदर और ही ब्या रोज खबर है तेरी को जी व्यूअर्स वेलकम बैक एज अ बिहार के लिए हां मानूर माता तो वक्त जो सा माशाल्लाह वाजर खुले दे आ माता स्टिल दास बस सॉन्ग आवे जटी दा सॉन्ग वो मां मेमोरी डे शार्प था ना ना बिल्कुल जी बिल्कुल चल सुना शाबाश 1 2 3 गो यो करो के सिर्फ यो सॉन्ग बस गिव मी वन फेवर हां तासो ब्रेक तरफ तरह लड़ सही जमरा अपना आवाज से कने ना टिको ओके ओबो वगैरह उसके मुंह पर ब्रेक में ना अच्छा सुपर इजाज उबस की एंड सॉन्ग प्रिपेयर के आगे पर उंगला शो यो वड़ो की शांति दमे बंदे और वापस बरा शो म्यूजिक मस्ती के ना वाइल जी व्यूअर्स वेलकम बैक यो सर बिहार करे मानु सॉन्ग कम ये तासु प्रोग्राम टाइम बहुत भी दोसु जी ना ना खाली सुंदर तासु हुए कना नो खैर उस हुए के शेर को गेरे कना तासु माती और हिंट रागी जी कम सुंदर जुए हम कना एनी कोई पख्तो या उर्दू चारी उस तासु कम पखई गाड़ी के कम सॉन्ग लगवे जा जो मुख्तलिफ लगों कना जी गो वाली बीच पे खुदा गाने लगों कना जी गली गली में ना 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 दा बना ना दा को खैर ना कना दा माता राजी में आगा शांति पत्थर करे मशम कना خزه یو غننده هغه نن سبا خلک ورته ځاته خو هم نه کنه جی شان خان غننده کوم شان خان غننده کنه نه دا خیر نه راځي دا مینا کار درې ونو دی ها کنه نه هم تمہاری راه دیکھیں گے سنم کنه تم چلے آو پہاڑوں کی قسم یس تاسو پلیز ماته کیورا کی جی بس اوکے 1 2 3 گو हम तुम्हारी राह देखेंगे सनम तुम चले आओ पहाड़ों की कसम तुम चले आओ पहाड़ों की कसम खत्म ना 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 जबरदस्त बस एक गुड ट्राई मानू सर देर जात बेसुर है मां ना ना ठीक हो सुर जमा बिल्कुल नहीं था कजा हर सुमरा कोशिश कम करना यो को बाजी गल को हेडफोन्स लगुली नो गाने सर गाने हुई नाकस भी कजा बम दा करेंगे तरस दे तमाम दा करेंगे सुर दे के ना को रियलिटी की अगर बिल्कुल सही है ना जी नो जहर बहरहाल
دا خو با ویورز وای چې خیر تاسو غټل مانو یو وان خیر دې چې تاسو ته نیکسټ شو کې کلا واس کوم کنه د چاني راته او پر تاسو ټرین دی او بیا ور ټرین یو خدا شین شوکت ډیر غټ نوم دی نو هغه چې کوم دی موږ سره یو ځل پروګرام کې شرکت فرمایلو هغه وی چې ما چې کوم دی کنه سنگینګ ته شوق پیدا شوی نو زه بیا استادانه ته ورغلی او مرچ زه خپل واس سنگ ټیک کوم کنه نو هغه ماته وی چې یو منګي ووالی کنه منگے والے اور سہر سہر برا پاسے گی تو منگی کی بخلا سے ور کے چلے وہ ہے نا سین پر ڈگریوں کو مانور نو لائف شو نو دا تو پپڑا سو چکا چیز ما بس حالت ہو نو دا باقی کار کے ہی آنا دا سی دیا بالکل نو کچا سنگنگ سارا شوق بھی نو منگیرا والی او پاکی کی چکم نکر آدھا کا شالتے آواز پکی کوئی نو آرام آرام سر بجے کم نساسو آواز بالکل ڈک شدی ہاں سنگران لائف ڈیر ٹف ہمی مانور یس ڈیر ٹف لکا اسا خورینا یخ بنس کی آواز خراب نشی کول ڈرنکس وغیرہ نس کی کنا نو دس از سم تھنگ ویری بیوٹیفل بیوٹیفل ہیکٹک جاب ہیکٹک جاب دیکھا جی خو بیا لگا غی خپل ځان مینټین ساتي نو دس دا مون ہوسٹ خو ملک خیال ساتو کنا تاسو ساتي یا نه ما موټیویری اونس کنا مانور دا کرن چې ګرمه سټریټیجی ما جیم پریو لکه ماته دا د ګرمۍ نه یو الرجی ده بالکل کنه ها او بیا په جیم کې بار ټایم کې دومره سخت ګرمي شي چې هغه بیا سړی اگزاسټډ شي کنه چې زه سو کم نو مزه خو بیا ویټ کمیږي کنه ها او دا دیس از پوینت خو ما زه خیر دي دا چې موږ اختر تیر شو کنه بیا به دا پشکال زورم خیر دومره نه وي نو ان شاء الله افټر دیس عيد وی ار ګوینګ ټو جوین وانس اگین نو بیا به خو ویور زما مسلز مسلز وګوري انا کې بالکل انا پیړه جوړ شوی دا انا وسړی ناس ناس نه وی چا تاسو آرام ډیر کوي کنه غوخم نه کټ کوي چرته زه هم نه تقسیمولو لپاره یو ځکه ناس دی خو نه کوي اوس موږ لګ لیزی شو ټو بی ویری اونست پهلو موږ پیدل تلو بیا بایک رالو نو موږ بایک باندې ګرځېدلو بیا ګاډي رالو نو بایک مو پرې خو په ګاډي کې ګرځېدلو اوس چې خوا کې مارکیټ کې ټماټر پسیم زو کیلو ټماټر نو د تقریبا شپیتو یو ور پسیم زو او کیلو ټماټر ور پسیم وروړو کنه نو لګ واک چې کم نه غخه دی او بیا مانور کټ اختر نه بس واک سچ خلکو ته پکای جوګینګ سٹارټ کی پراپر ایکسرسایز سٹارټ کی تاسو بس کوي مانور اختر نه بس لکه دا اختر روان دی خامو خو خوږي خو اختر کې کوشش کوم لګی ام چې ډیر زیات غوخه و نخرم زکه یو خو دا ویټ مسله خامخه او بل شي ګرمي ډیر زیات ده نو سٹمک کې شوز چې دیغه کې دی شي نو زکه خیال ساتي خپل او اکثر ما د دې خلک چې ناشته کې غوخه لنچ کې غوخه ډینر کې غوخه نو د سیم کوي او دینه خو ډیر تنګ شوی ام کور کې بیکاز I remember چې کا سبزی پخیږي سبزی کې موخه آلو گوشت کچے دا چاو سرم پکې کریلا گوشت کنا کریلا گوشت ټینډه گوشت ټیپر گوشت وغیرہ وغیرہ بہرحال منور دا څه کار کوي چې موږ ویورز ته بل سندر واورو کنا یو ډیر ضروری ده یو اگین گو فور ا سونګ اوکے ټیک دا نو یو بل سندر تاسو لپاره مونږ خاص چې دې ریډی کړی دا لاشې واوره یو زر بیا تاسو ته ویلکم کوو په میوزیک مستی کې اینڈ سونګ چې تاسو واوره دو آی هوپ چې تاسو به خوښ شوی وی ډیر زیات او عمدې شو کې زموږ مقصد عمدا وی د دې شو مقصد عمدا وی چې تاسو دا سونګز انجوای کړئ مو سره غپ شپ لګوي اختر دا موقع ده د لوی اختر دا موقع ده او مونږ چې خبرې کوو لګي په اختر باندې تاسو خپل اختر څنګه تیروي لګي تاسو خپل ایکسپیرینس شیر کول شي مونږ خپل ایکسپیرینس شیر کول لګي اینڈ کدا باربیکیو یو یا پر وخت نس وځي دو سه ټریک وغیرہ تاسو ته پته نه تاسو شیر کولې شي بالکل جی دا خو ضروری ده او دا څه کار کوم نو موږ یو بریک طرف ته ټیک دې کړئ جی دا تومره بریکس ولي نو بس خیر اوس فل یو بریک دی بیا به یو بل وی بیا به یو بل وی بیا به ختم شي بیا به ختم شي یا موږ کوو ته راو شو ته بیا خیر موږ باربیکیو ویټ کوي جی او دا څه کار کوم چې یو بریک طرف ته بریک نه پس چې کړه بیا راشو موږ خبرې ترې کوو زه ما چرته موږ سره وسه ویلکم بیک ونس اگین یو زر بیا تاسو ته هرکلی وایو په میوزیک مستی کې زیم تاسو مانور صبا او دی اجاز د اجاز شو کې از ا گیسټ راغلی ام اختر سیلیبریټ کولو دا پاره خیر شو کې گیسټ راغلی خو شی از ا پارت اف امر مشرق فیملی موږ یو فیملی یو نه خبر نشته جی گیسټ خو بکو خیر دی نه غزه موږ یو فارمل دا زکه ویم کنه چې از ا گیسټ زم چې یعنی تاسو بار دا کار کو چې لکه ما چې کوم میوزیک مستی شو دا کنه سولو یو دوه ورځې پتا باندې کومه نه بیا بچانی راته پتا سوکو نه نه چاند خیر اخم تاسو کې اوس چل کو واو واو کنه نه ګورو چې ویورز تاسو په سولو کې قتل غواړي کنه نه غپ لګو مانو چې ویورز کو مانو غپ لګو ما هاو نه کې غپ لګو ما هاو کنه زم حیران شوم چې جاز باندې څه چل شو ما هاو کنه هاو نه کې جی نو ته پته آی ایم ریډی فور اٹ یو ار ریډی فور آی ایم ریډی فور چاند راته
as musician no not musician but as a host kana khabar al manur zamun khabare tere khoche kam de rawani de transmission hum zamun rawan de producer saab na mazla time ta post ko ma producer saab khaji kha manur aur time jungi mun sara khatam de and how kana gur pata mun lage dela ha tole khabare ta su ke to chup ke na ta su ke na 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 asse na chibya dobara music masti ki awaz rata na kayo bilkul ta su manur ta su pratlo sara zamun program chakam de khula yo pa dorsho music masti chakam de kana great music must issue thank you so much thank you ham manur some message we was among viewers message umda che dada qurbane khter de wa khiche de aga sirf pal fridge ke khoda para mai ek de balki taqsim ke khalko ke especially aga khalko ke chakam deserving di pal aas paas o gore ka taus suk na milavi ta suwe ke zamung gate bani suk na razi ko khokto da para no it's okay ta sar ba gaadi vi bike vi cycle la she roads bande pal che de pal la sar khalko ke taqsim ke dear cool message ji same is my message I am match Virat Kohli aur Sarfaraz Naz tu Virat Kohli dear got speech ko english ki hinte hai dear got speech ko jaise world cup jikam ne ki sawa no anchor us Sarfaraz rata ho sho na gari khob us mein english ki jawab kar Sarfaraz tu same pas same mande khabar khatam kara no mam ji kane pas same mande khabar khatam kara manu thank you so much for coming to our show dear jata mera mani tasu dear mana guests mil mana kar agata so pre khol ragli munta thank you bundle of thanks You're welcome. Thank you. Taus ta chita suma ta awaz. Na na na. Mu ko bata suma khama awaz. Dobara awaz na ke. Dear awaz na ma kawa. Dia papa ko se gigi. We were ta sa mo ne program mi dije sa ba khshwi. Na program ba tron ki dasuni magra ta khabar mo ne shwi. Na ke ta para mo ta suna. Chekam de mafi golu. Ga dakhtar de. Dizat enjoy kai. Khapa khushalo sara gariban ba ki bilkul her na kai. Zamun transmission chicken de ka shanti rawan de tarahi ta pure mala a manur sabala chicken de ijazat ra gai tasawuri bakhare ke sandara tarahi ta pure